اوس موږ د نیوټن لاګانې دي د نیوټن درې لا دي ٹھیک ده هغه کې د نیوټن فرست لا اف موشن د نیوټن اولنی نیوټن کا پہلا قانونی حرکت د نیوټن اولنی قانون تاسو ته وختي ما وې چې زمونږ سره د هر باډي سو حالت سو سټیټ کې دي شي دوا یا ریسټي او یا سي موشني زما سره دا تاسو ما وختي مې دا ما سره یو بال لې دا پس کې دي دا پرست کې دي بل دا ما سره یو بال لې دا پس کې دي په موشن کې دي اوس د تاسو له پوز کوم چې دا بال په ریسټ کې دی په سکون کې ساکن دی یعنی په ځای ولاړ دی حرکت پکې نشته که زه غواړم چې د دې د حالت چینج کم دا ریسټ حالت چینج کما سطح چینج کما موشن تا دې له څه کار دی ها دې له کار دی فورس یاد به تاسو ته څنګه یو باډي څنګه سره دی پر ریسټ کې او زه غواړم چې دا باډي ست شي موشن ته شي دا ریسټ نه داغه سټیټ داغه حالت چینج شي ست شي موشن تا نو چې دا مونږ موشن د کوو نو دله بس په کار سي دله فورس پکاري په دې ډایرکشن کې کم ډایرکشن کې فورس لګي په هغه ډایرکشن کې موشن پیدا کیږي او دا بال په موشن کې دی خو زه غواړم چې دا د ریسټ راشي نو سبب اپلای کو فورس نو مقصد څه شو د یو باډي کې د ریسټ نه موشن سټیټ ته ځي نو څه کار دی فورس او که باډي د موشن نه ریسټ سټیټ ته ځي نو څه کار دی فورس یعنی فورس دیس یو موږ په ډیفینیشن کې هم وایي چې فورس دیس یو ایجنټ دیس یو فزیکل کاز دی چې باډي سټیټ چینج کوي اوس معلومه ده شو که فورس او پلای کو فورس نو دا سټیټ به د باډي چینج کیږي موشن نه به ریسټ کیږي د ریسټ نه به موشن ته کیږي خو که فورس ابسنټ فورس زیرو وي نو د دې باډي د ریسټ باډي به همیشه پر ریسټ کی او موشن والا باډي به همیشه په موشن کی ځکه که د ریسټ باډي موشن ته کنورټ کېدو د موشن سټیټ ته اوړېدو د چا په وجه د فورس په وجه نو چې فورس زیرو شو نو ریسټ باډي به موشن ته نه ځي دغه شان یو مووینګ آبجیکټ دا په دې ډایرکشن کې د موشن کېدو موږ فورس په اپوزیټ ډایرکشن کې دلته لګاو نو کپرس کې دا موشن کوي دا فورس نه وي د دې باډي موشن با ریسټ نه راځي موشن به نه ختمي دی دا باډي به ریسټ پوزیشن ته نه اوړي دی په بشوي یعنی د باډي حالت د سوج نه چینج کیږي د فورس وجینا اوس که دا فورس نه د باډي یو حالت بل حالت ته چینج شي ریسټ موشن ته یا موشن ریسټ چینج شي چری هم نه یاد به تاسو نو دا شان دي in the absence of an external force تاسو ګورئ د دې غونډې په خیر دې نه مقصد دا شوی د دې پوری in the absence of an external force یو بیرونی قوت زموږ سره absent دی د دې غونډې په خیر څه مقصد شو چې فورس زموږ سره سونه شو 0 نیوټن شو نشته absent نشته سونه فورس شو 0 نیوټن نو سوي rest body will continue its state of rest یو ریسټ باډي خپل ریسټ حالت جاری ساتي هغه موشن ته چیرې ناوړي نو چې یو ریسټ باډي پر ریسټ حالت کې نو د دې غونډې په خره د دې ځناواله او د دې د مقصد څه شو چې اکسلریشن بسې 0 یا ویلاسټي بسې 0 په وشوي موشن مین اکسلریشن ها دیم سوئی آر موشن ود یونیفارم ویلاسٹی او یا به د خپل د موشن سټیټ جاری ساتي په کومه ویلاسټي سره په یونیفارم سره نو چې ویلاسټي یونیفارم شو تاسو د اکسلریشن ډیفینیشن وایي ذکرې د ریټ اف چینج ان ویلاسټي چې په ویلاسټي کې چینج راشي نو دلته یونیفارم ویلاسټي شو چې یونیفارم شو په ویلاسټي کې چینج راغی نو چې په ویلاسټي کې چینج را نه غیر د مقصد څه شو ډیلټا وی از ایکوال ټو 0 یعنی چینج ان ویلاسټي از ایکوال ټو 0 چې چینج ان ویلاسټي 0 شو نو اکسلریشن از ایکوال ټو 0 پوه شئ دا خبره شو د اساس سره څنګه زموږ سره د یو باډي حالت چینج کیږي د ریسټ نه چرته دی موشن ته د موشن نه چرته دی ریسټ سوال پکار دی فورس یو انبیلنس فورس پکار دی یو ایکسټرنل فورس پکار دی اوس دغه فورس ابسنټ دی دغه فورس ابسنټ دی 0 دی نو په دې باډي کې با یو ریسټ باډي خپل ریسټ حالت کنټینیو ساتي نو چې ریسټ حالت کنټینیو ساتو نو سون اکسلریشن فور 0 او یا کدا په موشن کې په یونیفارم ویلاسټي سره موشن کوي نو دغه یونیفارم ویلاسټي موشن به د جاری ساتي نه به ویلاسټي کمیږي نه به زیاتیږي نه به ډایرکشن چینج کیږي لہذا اکسلریشن څه شو 0 شو یاد دي دا خبر ده in the absence of an external force a rest body will continue its state of rest دا په لهي څه شو and a moving body یا or motion with a uniform velocity forever
او یا به خپل موشن جاری ساتي خپل موشن حالت پس سره په یونیفارم ویلاسټي سره د همیشه لپاره چې ویلاسټي یونیفارم شو نو چینج رانغي چینج ان ویلاسټي زیرو شو چې چینج ان ویلاسټي زیرو شو ایکسلریشن زیرو شو کوئی شوي हाँ यानी किसी बैरून क़ुव्वत की गैर मौजूदगी में एक साकिन जिस्म हमेशा के लिए साकिन और एक मुतहर्रिक जिस्म हमेशा के लिए यकसा वेलोसिटी से अपना हरकत जारी रखेगा और ज़दीला दो ही सीधी अरे खुदा से पोइश होएगा ना ज़दीला मैथमेटिकल फार्म का तासुली का ही नागज़म सरदाश हो मैथमेटिकल फार्म में मैथमेटिकल फार्म दागज़म सरदाश چې فورس څه دی اپسنټ دی چې فورس اپسنټ شو نو فورس ونه شو 0 نیوټن چې فورس 0 نیوټن شو نو ریسټ باډي خپل ریسټ حالت جاری ساتي چې ریسټ کې شو نو موشن څه شو 0 اکسلریشن مین موشن نو اکسلریشن هم 0 شو ٹھیک شو دغه شانتي چې یو مووینګ باډي هغه خپل موشن جاری ساتي په سونه ویلاسټي سره په یونیفارم چې یونیفارم ویلاسټي سره نو ډیلټا دا پیله پات شو دویم پات دا دی چې یونیفارم ویلاسټي جی نو هغه کې به چینج زیرو وي په اکسلریشن ویلاسټي کې چینج زیرو شو نو د مقصد دا چې اکسلریشن څونه شو 0 میټر پر سیکنډ سکوير پوه شئ یعنی پور زیرو یو باډي کې اکسلریشن زیرو پیدا کیږي خبر ختمه اوس د دې زموږ سره 100 پارټس دي نو د دې زموږ سره 2 پارټس دي زموږ سره پهلا پارټ د دې نواله او تر دې زی پوری دی فرست پارټ تاسو وایي چې نیوټن لا چې دا موږ سټډي کوو या द न्यूटन ला چې دا مشتمل په دوه حصو باندې نمبر پارت نمبر فرست ان د ابسنس اف ان ایکسټرنل فورس ارس باډي ویل کنټینیو اټ سټیټ اف ریسټ دا پهلا پارت دی ته تاسو پهلا پارت ولیکئ پارت 1 او د دې نه تر د لاسټ پورې دا زم سره شو پارت 2 خو دا به سره راولې ویل کنټینیو اټ سټیټ اف रेस्ट फॉर एवर دا وسره والے ٹھیک ده اوس ګورئ پهل پارت څه شي دی کا یو فورس زموږ سره ابسنټ یو ریسټ باډي خپل ریسټ حالت کنټینیو ساتي یعنی ان د ابسنس اف ان ایکسټرنل فورس ریسټ باډي will continue at state of rest دا سره پهلا پارت دی یعنی کسی بیرون قوت کی غیر موجودگی میں ایک ساکن جسم اپنا حالت سکون جاری رکھے گا کله شرط دا چې فورس شي ابسنټ وره ایکسټرنل فورس شي ابسنټ اوس موږ ګورو چې دا څنګه دی لکه کلاس په یو کارنر کې د کلاس په سنټر کې یو چیر پروت دی او هغه موږ یو غنټه 2 غنټه بعد او کلاس څوک نه راځي بهر نه په سپورټ نه لګي څوک هغه چیر دی د خپل بل ته نو چته پورس نه پلای کوي او موږ یو غنټه 2 غنټه بعد ابزرو کوو دغه چیر په خپل د کلاس د سنټر نه چرته سایډ ته تلی چیرې هم نشي نیو ریسټ باډي به همیشه سي پر ریسټ کې پروت وي زموږ سره یو ټیبل له باغ باندې یو بوک پروت دی हिस्सों के न पिक अप करी د بهر نه په یو ایکسټرنل فورس نه بلای کیږي دا به خود خپل پوزیشن چینج کی چری هم نه نو د نیوټن دا پهلا قانون دا پهلا پارت چې دی د نیوټن د فرست پارت چې دی دا زموږ د روزمره ژوندۍ سره ډیر زیات سیمیلریټی ساتي ډیر زیات سیمیلر دی یکسانیت ساتي ٹھیک شو او دا مثال دا دی چې په ټیبل باندې یو بوک پروتي هغه هم څوک نو چې یو ورځ پوری هم پروتي 2 ورځې پوری هم پروتي هر څونه ټایم پوری پروتي او څوک په فورس نه پلای کوي څوک نه پک اپ کوي هغه به همیشه په دغه ځای باندې پروتي د خپل ځان نه په پوزیشن چینج نه کی ځکه چې فورس په ایکسټرنل سره 0 دی نو هغه به موشن هم 0 هم شو کوي اکسلریشن هم 0 شو کوي خپل پوزیشن به نه چینج کوي ټیک ده نو تاسو راول دا پارت راوځستو تاسو د الفاظ بیک ګراوندوم ان د ابسنس اف ان ایکسټرنل فورس ارس باډي ویل کنټینیو اټ سټیټ اف ریسټ نو تاسو وایي د نیوټن دا دوه پهلا قانون دا پهلا حصہ زموږ د روزمره ژوندۍ سره ډېر یکسانیت ساتي او زموږ د ژوندۍ سره ډېر په اسانه باندې موږ د روزمره ژوندۍ نه د ایگزامپل اخیستې شو یو بوک چې دی په یو ډایس باندې یا په یو ټیبل باندې پروت دی نو کدا بوک مونږ او تاسو څوک په دې باندې فورس نه پلي کوي څوک دا بوک نو چته د خپل ځان نه دا بوک خپل پوزیشن چینج نه کی موشن به نه کړی شي نو د نیوټن دا پهلا فرست پارت چې دی دا زموږ د روزمره ژوندۍ سره یکسانیت ساتي ټیک شو خبر ختمه څنګه د نیوټن تاسو دوباره اورئ دا پهلا پارت in the absence of an external force arrest party will continue its state of rest external force absent د بهر نه قوت 0 وي نو یو ریسټ باډي خپل ریسټ کنټینیو ساتي او تاسو سماوي دا ډیر زیات کامن دي زموږ لایف سره د کلاس په یا د روم په سنټر کې او چیر پروت دی ایسو پینو چته د خپل ځان باغ چرته کارنر ته نشي موشن مونه کی
ولې د دې چین حالت چینج کول لپاره څه کار دی فورس او هغه فورس شي دی 0 ابسنت دی ابسنت مین فورس وسه شي 0 شي نو یو ریس باډي بچری هم موشن ته وانوړي دغه شان یو کتاب یو بوک په ټیبل لپاره پروت دی نو خبر کې مونږ نه پک اپ کوو نو خپل ځان باغ خپل پوزیشن چینج نه کړی شي موشن با اکسلریشن او پیدا نشي ولې دغه پوزیشن چینج کول لپاره څه کار دی فورس او هغه فورس شي دی ابسنت هغه 0 دی ٹھیک ده او سیکنډ پارت تاسو ګورئ سیکنډ پارت دا دی ان د ابسنس اف ایکسټرنل فورس the motion state of a body will continue its state of motion with uniform velocity forever که زمونږ سره ایکسټرنل فورس ابسنت نه یو باډي په حرکت کې په موشن کې نه خپل موشن کنټینیو ساتي دا موشن به نه ډیکریز کیږي نه به انکریز کیږي نه به سټاپ کیږي دا باډي ٹھیک شو نه به کې سپیډ کې کمی راځي نه به زیاتې راځي نه به دا باډي 0 سټاپ ویلاسټي 0 کیږي یا سپیډ 0 کیږي نو د نیوټن دا فرست لا دا سیکنډ پارت کدا مونږ وګورو زمونږ د روزمره ژوندۍ کې دا مونږ ته ریورس الټه ښکاري غلط ښکار کیږي څنګه مستاسو ګورئ دا یو بال نه کدی بال لزه کیک ورکما فورس ولا کوم دلته به کیک لګوم نو د نیوټن د لا مطابق دا بال به همیشه حرکت کې چری به هم نه ودرېږي نه نیوټن لا وایي چې یو باډي په موشن کې نه خپل موشن همیشه د بارا پر ایور همیشه د بار خپل موشن جاری ساتي خو نیوټن سره یو خبره بل هم کړی د جګړه څنګه ذهن نه ونځي نیوټن چې د خپل موشن بهاله جاری ساتي چې فورس شي 0 وي نو بیا د فورس څو قسمونه دي دوا کنټیکټ فورسز او نان کنټیکټ فورسز اوس دا فریکشن فورس دی دا څه شي دی دا کنټیکټ فورس دی دوا باډي سرفیس دی بل سره کنټیکټ یو دغه شو دویم گریویټیشنل فورس نان کنټیکټ فورس دی ایر ریزिस्टेंस ٹھیک شو دا زموږ سره فورسونه دي نیوټن وایي چې کپرس کې یو باډي په موشن کې نه خپل موشن همیشه جاری ساتي چری به دغه سپیډ نه کمیږي نه سیوا کیږي او نه به دغه ویلاسټي یا اکسلریشن 0 کیږي اوس موږ دا ګورو دغه اکسلریشن 0 ساری دغه ویلاسټي به چینج ان ویلاسټي به زموږ سره پاږي کې لکه په یونیفارم ویلاسټي سره به چینج ان ویلاسټي به دغه 0 اکسلریشن به دغه 0 ویلاسټي به هغه یونیفارم ویلاسټي سره حرکت کوي اوس کومه دا وګورو دا قانون د نیوټن د فعل لا دا قانون دویمه حصہ د نیوټن د فرست لا سیکنډ پارت زموږ د ډیلی لایف سره بالکل متضاد ښکار کیږي اپوزیټ ښکار کیږي خو کومه غور کو کیرفولي احتیاط کو نو د نیوټن د فرست لا دا دویم پارت چې دی دا زموږ سره غلط نه دی ټیک شو هغه څنګه نیوټن وایي کپرس کې فورس اپلای نشي نو دا باډي بخپل موشن جاری ساتي په کومه ویلاسټي سره په یونیفارم ویلاسټي سمه وخت لپاره همیشه د بار خو کوم روزمره ژوندۍ کې یو فوټبال یا یو بال لمونږ کې کور کو ناغه سزي پوری موشن کې بیا شي سټاپ شي ټیک ده د سینه دا ولې سټاپ شو دا ځکه سټاپ شو چې باندې باندې د درې فورسز عمل کوي درې فورسز او نیوټن چې دا به خپل حالت کنټینیو ساتي چې فورس شي 0 وي نو دلته پی فورس 0 نه دی فورس په زیات یا 100 فورسز دي 3 فورسز دي هغه فورسونه کم کم دي دا بال سټاپ کی نمبر 1 زموږ سره فریکشن فورس دی نمبر 2 ٹھیک شو ایر ریزिस्टेंस دی نمبر 3 گریویټي د زموږ سره گریویټیشنل فورس یا گریویټي د زموږ سره دا گریویټیشنل فورس اوس دا درې فورسونه لکه جنته بال کې ورکو بال کې موږ حرکت پیدا کو دا بالوم په ګراوند باندې رول کو نه دی بال سرفیس او د ځمکې سرفیس د ځمکې د سرفیس هم بالکل هموار نه د بال د سرفیس هموار دی نو د فریکشن د وجې نه د دې د موشن څه شي د بال د رو کمیږي نو د دوانو سرفیس منځ کې کم فورس کریټ شو فریکشن فورس دا فریکشن بیا موږ وایو چې فریکشن څنګه کریټ کیږي ورو سره روان دي او دویم که تاسو چېرته په سایکل باندې یا چېرته په نورو ګاډي کې تاسو سواري کړي نو تاسو چې کله موشن کوئ یا انسان چې دغه په تیز رواني رننګ کوي نو هغه ته اپوزیټ ډایرکشن کې دا هوا قوت محسوسېږي نو دغه ایر ریزिस्टेंस چې په دې بال باندې څه کوي ایکشن کې په دې بال باندې عمل کوي او دویم ګریویټیشنل فورس د ځمکې قوت دی چې هغه په دې بال باندې څه کوي فورس لګوي نو دلته 100 فورسونه عمل کوي باډي باندې درې که دا درې فورسونه موږ ریموو کړو نو دا فوټبال به چری هم نه ودرېږي دا به خپل موشن په یونیفارم ویلاسټي سره همیشه لپاره ساتي کنټینیو ساتي جاری ساتي د دې څه مقصد شو چې د نیوټن
فرست لا سیکنډ پارت هم کریکټ دی ٹھیک شو اب ان شاء الله تاسو یادي او زه تاسو نه په دې باندې وځ تاسو صرف ماته وایي چې د نیوټن لا چې دی دته لا اف انرشیا هم لیکيږي او د نیوټن لا تاسو ما ایگزامپل وړاندې کې تاسو به دوه ایگزامپل نور لیکه تاسو هم ورک دی ٹھیک ده هم ورک تاسو به نور مور ایگزامپلز تاسو وګورئ او هغه ایگزامپل کې تاسو لګوټي تاسو مې دته لا اف انرشیا هم لیکي لګوټي تاسو هیلپ کوم په ګاډي کې سړی کې نسو تړي بیلټ تړي سیفټي بیلټ څه دی لیکيږي نه چې ګاډي روانيږي انسان کم طرف ته جټ کې محسوس کی شاته پتا که ګاډي بریک وال انسان چې کم طرف ته جټ کې محسوس کی انساني باډي مخې طرف ته د تاسو ما یو مثال وړاندې کوم ته شان تاسو خپل فکر وکړئ سوچ وکړئ دا هم باندې دوه ایگزامپل ما ته ولیکئ ٹھیک ده